الرحيم فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ولسم قانون د اصلاح د کور روانو او د هغې تذکره او ذکر کېدل چې مونځ په کور کې رایج کوي نو د مونځ سره به مینه او محبت راشي او دا مینه او محبت دا به سبب د اصلاح د کور وګرځي. بیا فإن خفتم فرجالا او رکبانا دی ځاینا هغه حکم پاتې شوی مونږ نو ذکر کړی زمونږ نه پاتې شوی ورنه ما مخکې پنځه مسایل ذکر کړو د حکم په حال کې. یو ما دا ذکر کړو چې منځونه پنځه دي او دې ته اشاره شوې ده آیات مبارکه کې. دویم دا خبره ما ذکر کړې وه چې حافظو مشارکت باب راړه باب مفاعله که الله ستا حفاظت کوي دا منځ به ستا حفاظت کوي. بیا بله خبره مونږ ذکر کړې وه چې صلات الوسطی نه مراد څه دی. صلات الوسطی نه څه مراد دی او هغې کې مونږ ذکر کړو ترجیح د ما هو الراجح او بله مسله مونږ ذکر کړې وه د قوموا لله قانتین معنا چې قنوت څه ته وایي او لله کې موږ اشاره کړو چې اهم عبادت ته خنیت خالص کا قوموا لله قانتین. پنځه مسائل ذکر شو آیت مبارکه کې صراحتن او اشارتن. نو شپږمه مسله آئی کی ذکر کی گی ذکر د صلاة الخوف او داغی حل. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا فَإِنْ خِفْتُمْ پس کچر تاسو ویریدی د دشمننا. فَإِنْ خِفْتُمْ عَنِ الْعَدُوِّ کو ویریدی تاسو د دشمننا. فرجالن اے فصلو رجالا پس مسکوی تاسو پیدل او رکبانا یا منسکوی تاسو رکبانن پسور لئی. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ ذکر دا صلات پا اوقات عامہ کے یا ذکر د صلات په حالت د امن کې. فَإِذَا أَمِنْتُمْ
پس ہر کلا چه تاسو پامن کے شوئی یا دا سے تعبیروں کا بیان دا عظیمت بعد بیان الرخصت دا رخصت دا بیان نفس اس بیان کئی بیان دا عظیمت فَإِذَا أَمِنْتُمْ پس ہر کلا چه تاسو پامن کے شوئی د یری د دشمننا د خوف د دشمننا فذکروا الله بس یاد وی تاسو اللہ تعالی لرا کما پاغ طریقہ معروفہ علمکم چه خود لیدا تاسو تا ما آغا احکام لم تکونو تعلمون جنوی تاسو چه غیبان دے کوئی دی شپاگما مسئلہ ذکر کی صلاة الخوف او اوما مسئلہ ذکر کی بیا بیان دا عظیمت پس دا بیان دا رخصتنا فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا کی شپاگما مسئلہ حالت دا خوف راغے دشمن مخی تولاڑ دے تا باندے وار کئی او تا باندے گزار کئی نو تا تا اس اللہ اجازتو کا چھے تا پاغ طریقہ باندے منزو کا چھے دا دشمن نا پاکستان بچ کے ککتا پا خوب باندے اولاڑے او پا میدان مسکے نو امدر تا اجازت دے او کپا سور لئی باندے کہ نو امدر تا اجازت دے او دیتا میں اشارہ شوا چی منس قضا کول نشتا منس بہر کیفیت بانے کول دی بہر کیف کول دی آغا ٹیم قضا کول نشتا فَإِنْ خِفْتُمْ پس کچرے تاسو ویرے دید دشمننا فَرِجَالًا فَصَلُّوا رِجَالًا ابن جوزی ہوئی پس مسکوئی تاسو پیدل پا خوبانے یعنی پا میدان اولاڑا باندے مسکوئی او رکبانا یا چه دینو پا سور لئی دوارا ٹیمونو کے تاسو اجازت دے منسکوئی تاسو پدا سیال کئی چیئی اولاڑ پا خوبو او رکبانا یا منسکوئی تاسو پدا سیال کئی چیئی تاسو سوارو اللہ امام قرطبی رحمہ اللہ آج ذکر کئی وی پدی کی آغا حالت ذکر کئی چکم حالت چکم نے دا خوف دے مخ کی حالت ذکر کا حالت دامن ماشاءاللہ امام قرطبی وی مخ کے وی حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للہ قانتین مخ کے ذکر کلا قوموا للہ قانتین دا قانتین معنی تاکڑے وی ادرے گئی اللہ تا قانتینا مطیعینا قانتینا ساکتینا قانتینا خاشعینا قانتینا ادعینا قانتینا مصلینا ادرے گئی تاسو اللہ تا خشوع او خضوع کے خبر مکوا رکم موا ساکت ادرے گا خبر مکوا نو ساکن ادرے گا خاشع ادرے گا مخ کی دا حالت ذکر شو نو اس ور پسے وئی ہاں کچھر دی اطمینان حالت نو دا امن حالت نو خشون نہ برابر دا آغا صرف تپ سکون قانت نشو درے دے نو فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا او رکبانا فَإِنْ خِفْتُمْ کچھر اویری دیں تاسود دشمننا فَرِجَالًا فَصَلُّوا رِجَالًا بیا مسکوئی اجازت دے پدا سیال کی چیئی تاسو پیدل یا یہی تاسو رکبانا سوارا ولی اطمینان نشتا امن نشتا دے نو چی اطمینان نشتا امن نشتا دے
نو آغا قومو للہ قانتین حکم لاړ او آغا اجازت دے تراغے چسو فرجالن او رکبانا حسن آشنا بیا ہر کلا چاغا خوب ختم شو نو گوره بیا دانا چه تا ہر سنگ مسکے نا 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 فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَذُكُرُوا اللَّهِ بیا باغ زڑی طریقی ترازی فَإِذَا أَمِنْتُمْ ہر کلا چه تاسو پا امن کے شوید دشمننا نو یادوئی اللہ لرا پا منس کے کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون امام قرطبی رحمہ اللہ دا ذکر گئی علامہ ابن جوزی زاد المسیر کی وئی ماشاءاللہ وی وہذا یدلو علی تاکید امر الصلاة لأنه امر بفعلها على كل حال وی دا هذا يدل على تاکید امر الصلاة هذا يدل على تاکید امر الصلاة لأنه امر بفعلها على كل حال وی دا خبر دلالت کئی پدے چی مزگوری دیر یو تاکید والا حکم نے پا تاکید دو حکم دا صلات باندے دلالت کئی زکا حکم کردے اللہ تعالیٰ دا مز پا ہر حال کے حکم کردے یو خدا ہوئے حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى یاد دیدر تکنا حافظو علی الصلوات پنزمنزونا کوا حافظو علی الصلوات نمزدار کانو خیال ساتا مارتا مخی نکتے ویلوے کادر تیادی اس آنرامات کوم حافظو علی الصلوات پنزمنزونا کوا حافظو علی الصلوات مشارکت کی ما اشارہ کرے وا چہ دی آداب و ارکان او دی واجبات فرائض و تا سنن مستحبات دا غی خیال و ساتا حافظو علی الصلوات نو آغی کم اشارہ وا نو بیائی در توی مشارکت کی دیتا میں اشارہ شوا چہ دی دا اوقات و خیال و ساتا حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى کی ماتا تویلیو ماتا تویلو چه دا دی محافظت تا پا وسطیت کی اشارہ شویدہ نو پا وسطیت کی اشارہ شویدہ چه ہر یو دا دو منزنو پا مینس کی دے یاد دیره تا کنی دیاد توجیح ما ذکر کرلوا چه ہر یو منز دا دو منزنو پا وسط کی دے نو ہر یو منز تا اشارہ دا چه دا ہر منز نگرانیو کا سرد خلو اوقاتنا نمانا دا دید ارکانو خیالو ساتا دا پنزو منزونو خیالو ساتا دا دید اوقاتو خیالو ساتا نو دا طول تاکید دے کنا نو بیائی در توے وقومو للہ قانتین دا اللہ دا پارکا نو مطیع شا نوگا خبر پکی مکوا دعا پکی دا اللہ نو غوارا خشوع سرا او طول القیامو کا قومو للہ قانتین دا دے خیالو ساتا نو اس در توئی اللہ اکبر کپ میدان جہاد کے نو بیابام منسکے گورے ہر کیفیت کبھی فرجالن او رکبانا او کلچ آغا خوب ختم شو نو آغا خوب چے ختم شو نو فذکر اللہ کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون نورالا دے ابن جوزی رحمہ اللہ خبرہ وَهَذَا يَدُلُّ عَلَى تَاكِيدِ أَمْرِ الصَّلَاةِ لِأَنَّهُ أَمَرَ بِفِعْلِهَا عَلَى كُلِّ حَالٍ اس یو حالت کے منز قضا کول نشتا اس یو حالت کے منز قضا کول نشتا نور افعال چدے آپ عذرونو باندے کلا کلا چدے نو آغا پاتشی او آغا ساکت شی لیکن امر الصلاة پا عذارو باندے نساکتی گی دا با ہر کیفیت کے دا دیو جنا کو اللباب ذکر گئی دا ابن العربی قول لے اغوج اللباب کی وئی زمن علماء کرام داویلی دی
چې ان تارک الصلاة یقتل. تارک الصلاة یو سړی مونځ نه کوي نو دا حکم دا دی چې دی وجل کی. ابن العربی رحمه الله دا د حنابلو بلکې دا اکثر علماء دا قول دی. الله دې زموږ ستاسو د ایمان حفاظت وکړي. ما تاسو ته وویل چې د مونځ څومره تاکید راغلی دی، لیکن بل طرف ته د مونځ تاکید وګوره، حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطی کې پنځه مونځونو ته اشاره ما وشوه، دارنګې د هغې اوقاتو ته اشاره وشوه، دغه شان د هغې خشوع او خضوع ته او دا اشاره وشوه چې دا مونځ به په یو حالت باندې چې دی نو نه قضا کې، فإن خفتم فرجالا او رکبانا، په یو حالت به نه قضا کې. لیکن بل طرف ته پاکستان کې وګوره، پاکستان کې وګوره ظلم شروع شو. یهود او نصارا چې زما او ستا لیډران وایي دا یهود او نصارا د مسلمانانو په شان شیزونه دي، دا وایي دی سره برابر دي. ملا هم راپاسي، دارنګې چې کوم دی نو پلاستیکي مبلغین هم راپاسي، دجاجله هغه دجاجله مبلغین هم راپاسي، نو هغوی هم دا وایي، هغه راپاسي وایي یاره جي دا چې دي نو وایي دا یهود او نصارا دا زموږ وروڼه دي. دا غي په اشارو باندې خلق را پاسېدل، د شاعر الله بې عزتۍ شروع کړې او مونځ پسې ټوکې شروع کړې. هغه یو کدړه به تاسو لیدلی په دې پاکستان کې چې مونځ سره ټوکې کوي، نو هغه بل د موټر سایکل سایلنسر اب هم تاسو لیدلی چې هغه سګرټ بل کړی دی او د مونځ سره ټوکې کوي. بیا خلق ناست دی، بیا چینل شایع کوي، لږ غونته واوره چا چې دی مونځ سره دا ټوکې کړي دي چې په مونځ کې ګډا کړې ده، دی خو دی کافر دی چې چا مردار که نو هغه له به الله اجر ورکوي، دی چې چا مردار که هغه له به الله اجر ورکوي. او څوک چې سپورټ کوي هغه هم کافر دی. چې څوک دغه میدان کې ناستو او خاندلی دی هغه هم کافر دی. چې څوک دغه میدان کې ناستو او دلته تاڼې غږولي دي هغه هم کافر دی. چا چې دا شعر کړی دی د دې دپاره چې د مونځ بې حرمتي وکړي او دا شعر کوي خلکو دپاره او په دې باندې مسلمان خفه کوي، دا چا چې شعر کړی دی هغه هم کافر دی، هغه هم کافر دی. تا ته د شاعر اسلام پته هم نشته. نن او دې صرف اونی وي ویني وي جیل ته کی داسې شی دی چې ډېرې فوراً ګرفتار شي، ډېرې فوراً مردار کړی شي. د حکومت دا فریضه ده چې دی اونی وي او دی په چوک کې ځوړ کې برملای مردار کې او دا ووایي چې چا د شاعر اسلام سره ټوکې وکړي د هغه به دا سزا وي. او که دی څوک هم سپورټ کوي، کم وکیل د ده وکالت کوي، کم جج چې کم دی نو دی بری کوي، دا ټول کافر کېږي په دې باندې، ټول کافر کېږي په دې باندې. نن مې دلته ووې سبا لکه په هر عدالت کې مې ودرې سبا یې دلته په هر عدالت کې وام، په هر عدالت کې وام چې دی کافر دی. دی چې څوک سپورټ کوي اب هم کافر، چې څوک یې سپورټ کوي اب هم کافر. فَإِنْ خِفْتُمْ منځ نه ته خبر دی د الله احکاماتو د الله شاعرو سره ټوکې کول چې دا کفر نشي، دا ارتداد نشي، دا الحاد او دا زندقه نشي، بل به بیا څه شي. وهذا يدل على تاكيد امر الصلاه لانه امر بفعلها على كل حال. الله الله. والذين يتوفون فاذا امنتم فاذكروا الله، بیا ذکر د عظیمت پس د بیان د رخصتنا دا اومه مسله شوا په دې حکم کې الګه خوب ختم شو نو بیا هغه کیفیت نشتا
بیا با آغا طریقی لرازی کم چه اللہ تا تا خود لیدا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهِ ارکلا چه تاسو پا امن کے شوید خوفنا فَاذْكُرُوا اللَّهِ بس یادوی اللہ تعالی لرا کما علمکم پاغا طریقہ چه خود لیدا تاسو تا آغا احکامات آغا طریقہ چه تاسو تا پتا نوا دینا ما لم تکونو تعلمون دینا مراد آغا طریقہ دینا مراد آغا احکام آغا طریقہ دا سوالات چه منتا نوا معلومہ آغا طریقہ اللہ اکبر آغا احکامات چه منتا نو معلوم نو پیغمبر را تا خود لیکن قرآن کریم قراغے قرآن کریم وی اقیم الصلاة وہ کنو شتے قرآن اقیم الصلاة و پیغمبر پاک راغے وی صلو کما رأیتمونی اصلی ما تا گورے زماغن تی منسکوئی سرنگی چیز منسکوم ندا سے کوئی نو کا اوقات الصلاة پوش شوئے دے نو پیغمبر پاک قولنم خود لیدی نو پیغمبر پاک عمالنم خود لیدی ذخیرہ دا احادیث مبارکہ و گورا دیکھر رد دے پا منکرینو باندے چھے طریقہ دا صلاة آخو اللہ رب العزت تفصیل انداز سے ندا بیان کرے نو کما علمکم ما لم تکونو تعلمون کی حدیث سے اشارہ دا کرنا حجتیت دا حدیث سے اشارہ دا نو رد پا منکرین حدیث باننے رد پا منکرین حدیث باننے چاہا منکر حدیث را پاسی او آغا دا حدیث و انکار تلا جوڑے یا کم زائے خود اللہ خواہ حدیثو کے ذکر او آغا احکام دا صلاة مراد دی کم چاہ حدیثو کے خود لی شوی دی آغا طریقہ او آغا احکامات دارنگ دے کے منکرین حدیث سر سرا رد دے پا بریلیانو باندے برلے کل کل را پاسی وی پیغمبر پاک لا علم ورکلے شوے دے دما کان او دما یکون نو ایک قرآن کے را غلی دی دا ستا پا دے باڑاو پا دے پیخور کے اغا سپین پٹ کیولی او افغانستان اغا سپینو پٹ کوالا دجا جلا او پنجاب کے شنولی اغای داوی قرآن کے را غلی دی کم جائے کے پیغمبر پاک دے وی ویلی دی وعلمکا ما لم تکن تعلم نو علمکا ما ہر سیدتا او خود نو ای پیغمبر لعلم دما کانو دما یکون ورکلے شوئے دے وتوایا لگدرے گا فَذُكُرُ اللَّهِ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ طول امت توئے صحابہ تا اولا بیا طول امت توئے نو اے طول امت تا خداوئے چھسا تاسو لما ہر صدر کڑی دی نو بیا خود طول امت کم دنو عالم الغیب شو او علم نما کانو دما یکون ورلہ ورکلے شوئے دے تاسو پتہ شتے تاسو امت کیے کہ نہیں یہی بکے دما کانو دما یکون والی میں تا پتہ شتے تی دیوار نام پلسی دیوز سخکاری بھی رہتا دا بریلیانو استدلال بھی دا شان دے دا ہر باطل پرست استدلال دا شان دیوی چھ دیو دو قدم چھ کم دنو آخوا کے نو غریب تا بیا پتن لگی تی دا ما سویلو ہر باطل پرست استدلال دا شان دیوی وہ قرآن کی نہیں را غلی چھ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا او شی پیغمبر پتاسو باندے حاضر ناظر حاضر ناظر نو شہید او پورا کرنو یکون الرسول علیکم شہیدا او شہید ستوئی چاہا چے کمدنو ہر سوینی او حاضر او ناظر بھی کرنا وطوایا خواہ کدا خبر دا نو آیات پورا ہوا آیا آیات سو آیا پورا ہوا آیا نو دا غریب آیات سے پورا ہوا نو التدا سری وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ نو اخوالی پیغمبر تنیدی ویلی والی خود طول امت تویلی نو طول صحابہ حاضر ناظر دی اور طول امت ورپس حاضر ناظر دی لتکونو شہداء علی الناس ویکون نو تاسو حاضر ناظر دی غریبان کوئی گی نا معنی غلط ہو کی خدا ہر بدتی استدلال اندہ غشانی ہر بدتی دے بوئی
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء. مخکې پسې ووایه مخکې پسې ووایه بل احیاء. نو دی وایي ولکن لا تشعرون. ولکن لا تشعرون څنګه دی؟ که دا حیات خو په دې خو زه پوهېږم، خو دا نه دی که نه، ځکه ورپسې وایي ولکن لا تشعرون. نو دا نه شو که نه، خو ته پوهېږي نه، ته 2 قدمه مخکې لاړ شه نه ځي. چې بیا ورپسې بل آیات ته لاړ شي نو عند ربهم. نو عند کوم ځای کې دی؟ نو رب ابن لي عندک بیتا فی الجنه. رب ابن لي عندک بیتا فی الجنه. نو قیل ادخل الجنه. ځان سره بل احیا دي لیدلی، پوډري بل احیا دي لیدلی، حدیث ته نه ګوري، قرآن ته نه ګوري، خو د بدعتي استدلالي دا شان دی. دی کله کله وایي انک لا تسمع الموتى، وایي دې که خدای دې چې ته مړو ته نه شی اورولی، اوري خو اوري، ورته وایه بدعتي اوري خو اوري. ستا دا استدلال دی. لږ غونته کې پوډري مخکې لاړ شه، نو پوډري بدعتي چې مخکې لاړ شي نو ولا تسمع صم الدعاء. نو کوڼ ته ته نه شی اورولی، نو کوڼ اوري. د بدعتي استدلال وی دا شان دی. ځکه مناظره د دې نه ده، د انتظار نه ده، چې د بل خبرې ته ښه انتظار کوه. غوږ ده د بدعتي په خپله خبره کې د هغه جواب پروت دي، په خپله خبره کې د هغه جواب پروت دي، د هغه په استدلال کې د هغه جواب پروت دي، خو لږ غونته کې حاضر دماغي غواړي. بالکل ډګوسلي. د هر منکر حدیث سره خبرې شوې، ما ته وایي موږ هغه حدیث منو چې کم نسلا در نسلا راغلی. ما دا ولې منې؟ ما دا حدیث ولې منې چې کم نسلا در نسلا راغلی؟ ما دا ولې منې؟ چل دا نه دی، دا ولې منې؟ دا حدیث ولې منې چې نسلا در نسلا راغلی دی؟ وی دا چونکې دې کې غلطي نه راځي. ما دې ته به محفوظ وو، که دې ته به معصوم وو، که دې ته قطعي وو، څه ورته وو؟ نو بیا سودم تشنې پته هم نه، نسلا در نسلا منم او نور نه منم. دا ځان خلاصوي زنادقه او انکار حدیث ته لارې جوړوي. هر بدعتي هر باطل پرستا دا هغه دلیل چې وګورې نو دا څه دلیل نه، بالکل داسې وي علی شفا جرف هار فانهار به فی نار جهنم. دې ټول عمر چې کوم دنو په ډټ کمبر ولاړي او دی وایي نه که زه په مضبوط ځای ولاړم او بس ورغړېږي. هېڅ شی هم پکې نه، هېڅ شی هم نه. پخوا به بدعتیان وي په د جمع دعا ثابته ده پس د سنتو نه. دې یارانو به دا نن چې وایي مړي ژوندي دي، دې یارانو به وی ولې قرآن کې راغلی چې ادعو ربکم، نو د جمع صیغه ده. نو دې نه دا معلومه شوه که نه چې سنتو پسې په جمع دعا کو. نو ورته وایه که د جمع صیغه راغلي وي ته د جمع دعا ثابت دی، نو فاتو حرسکم هلته هم صیغه د جمع راغلی ده. نو ټولې بیا میدان ته راوباسئ فاتو حرسکم. سړیه خبر نی غریبان چې زه څه وام او څه نه وام، ادې پکې نه تاویږي را تاویږي نه. ما دلیل د قرآن نه نیولی دی، ما دلیل د قرآن نه نیولی دی. قرآن نه کوم ځای نیولی دی؟ سنت د نیا دې ژوندي کړي دي. وایه پیغمبر سنت نه دي. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. مانا مراد آ طریقہ د صلاة او مانا مراد طریقہ د عبادت او احکام الصلاة مراد دی. قولوا قولي هذا.